اوه خدا چه خدای خبر چه اگه کس چرت لاړ دا خود جو اگه پڑو ماما دے پڑو ماما پڑو ماما خبر ہو رہا اندر لے اسی بعد ہاں خبر کولا پڑو ماما چه تا سر بھئی یو بڑا گدر سنگی نی بلا گدر سنگی شتا خدای تو گورا اگه مال راکا یو جینیا دا کنا زما ډیره بیزتی کړی دا زه واده مټکولې ما خدا سي کارو کې زه په خپل کارو کوم کنا هغه ګیدړ سنگه به زه بیا ته له واپس تر کوم ډټه کو 500 روپے به دیلګي 500 روپے پړو ماما دی وخت خدای رسی ما سره صرف 300 روپے دی وے دا والا کنا او 200 بدل بیا در کوم دا والا او 200 بدل بیا در کوم کنا مانا خیر دی کنا زه صبر وکړه صبر وکړه دا واخلا دا غوړم په سندرو کې خدای په سندرو کې ولا ته دو سندرې پوتې شه دې پوتې او چې چا سرین دنیا په مهرباني ورینو زورا زب مو ځان پسې لکه د بيزو غانو غړم ها درغم در پسې زورزا اصلي خو زمانه سیم تلې ده او نقلي مهرباني په درې سو په خرڅه کړل وسته پوشا او کار دی پوشا پته نشته چې پدې کارو کې دا څه شي شو چې زما خوښ شو ستا خو د خدای بیخ بنیادو بس په دې خبره باندې ستا یې نبی له پاړو خوښ شو اوه اخو مې اوسې شې نه خو نه هغه بیخ باندې دا را ته وایي چې ته مو ته خو بیا یې شته نو درغلې سو کې دې هغه شفتلې الله دې نه کې دی خودی خودی زما په درشل بیا راولی کنه چې په چپل وحل وحل ور دمخ خوب نه کوم نه بیا وای انت غدا رسول سره لا بل مې و مرګري شي وای اوس به ته خیری د خپلې پیزته بدل لمه ځان پسې بدا دواړه لکه د بيزو غانو کډو ما مستدی څه څه دی دې ته دی بي خو بس ها ته خو د کارو نه خو بس ها کارو ها انت غلی شه دې ملکه رخصه دلته نه دې دا دلته دلته په خاصه باندې سر ماتو خو دې مو بي خو بس را زه را پسې کنا دې دې خو دې ستو بس پخ کرا ته کو کو زما په خیال چې اصلي کیدړ سنگه د تسره ده زکه خور پسې چې نه کو منډه وایلا